أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلوات الله وسلامه على سيد المرسلين رحمة للعالمين محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، د خلفاء الراشدين د سیرت څلورمه فته. محترم ورونو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. په تیره دریمه فته کې موږ هغه قصه بیانول چې د مسیلمه د لشکر قومندان محکم ابن طفیل خپل لشکر امر کوي چې هغه باغ ته ننوځي چې د عقربا و منطقې ته نږدې و. د مسیلمة الکذاب لشکر باغ ته ننوتی او په خپله مسیلمه هم په دغه باغ کې دی. کم وخت چې ټول لشکر باغ ته ننوتی، د باغ دروازه یې وتړل. مسلمانان په پسې دي، خو د باغ دیوالونه ډیر لوړ دي، نشي کولای چې تر دغه لوړو دیوالو ورواوړي. دلته دننه په باغ کې د مرتدانو د لشکر په زرهاو نفر موجود دي. مسلمانانو باغ محاصره کوي، مګر اوس څنګه ورننوځي؟ د ننوتلو لار نسته. که مسلمانان وغواړي چې تر دیواله ورواوړي، د مسیلمه نفر هلته ورته ناست دي او وژني یې. دلته د برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه عظمت ښکاره سو. هغه برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه په باره کې فرمایي، ډېر خیرن او سپیره سړی به وي چې د دروازو څخه شړل کیږي، مګر که یې الله جل جلاله ته قسم ورکړي، الله جل جلاله دغه د قسم ورپوره کوي. او د هغو کسانو څخه یو هم برا ابن مالک دی. یعنی ډیر داسې کسان شته چې په ظاهري شکل بخوار او غریب وي، څوک به اعتبار نور کوي، مګر که دغه سړي وویل یا رب و تا ته قسم در کوم چې داسې به کوي، الله جل جلاله دغه د قسم ورپوره کوي. او د هغو کسانو څخه یو هم برا ابن مالک دی. د برا رضی الله تعالی عنه هر ناز پر الله جل جلاله قبلیږي. نو یو د هغو کسانو څخه چې مستجاب الدعوه دی، هر دعا یې قبلیږي. برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه دی. د برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه عظمت یوازې په ایمان او عبادت کې نه دی، بلکې برا رضی الله تعالی عنه مجاهد فی سبیل الله دی. او څنګه مجاهد؟ غوږ ونیسئ. په دغه وخت کې چې مسلمانان د باغ دروازې ته ولاړ دي او د ورتګ لار هم نسته، برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه وویل ما پر ور وغورځوئ، یعنی تر دیوال مې ورپورته کوي او ور ایله مې کوي. صحابه کرامو وویل ویحک، څنګه دې دغه په لسهاوو زرو نفرو ته ور وغورځوو؟ برا رضی الله تعالی عنه په قهر ورته وویل زه درته وایم پر ور ومې غورځوئ. د ده د ټینګار په سبب صحابه کرام مجبوره سوه سپر یا زغره
د نیزو پر سرو کښېښول او دی رضی الله تعالی عنه پر دغه سپر یا زغره کښېنستی. صحابه کرامو نیزې دونه پورته کړې چې دی رضی الله تعالی عنه تر دیواله لوړ سو او دننه باغ ته یې ځان ورواچاوه. یو نفر د لسهاو زرو دشمنانو ومنځته د مقابلې لپاره ځان ور وغورځاوه. فقط د ده په لوېدلو سره مرتدان پر راټول سوه او له هره طرفه وهل کېږي. د برا رضی الله تعالی عنه توره په لاس کې ده او د ځان دفاع کوي، خو وارونه دې پر مشلي او دی رضی الله تعالی عنه زخمی کېږي. څوک یې په توره وهي، څوک په نیزه او څوک یې په غوښو ولي، مګر دی رضی الله تعالی عنه ټینګ ولاړ دی، مقاومت کوي. په دغه حالت کې کرار دروازې ته هم نږدې کېږي، غواړي چې دروازه خلاصه کړي. مرتدان غواړي چې د دروازې څخه یې راوګرځوي او له هره طرفه یې وهي، خو دی رضی الله تعالی عنه د ځان څخه دفاع کوي او په عین حال کې دروازې ته نږدې کېږي. څو دروازې ته ورسېدی او په داسې حال کې دروازه خلاصه کړه چې دی رضی الله تعالی عنه هم څو اتیا ځایه زخمی شوی و. د تورو، نیزو، غوښو او هر قسم اسلحې وارونه پر سوي وو. د دروازې د خلاصېدلو سره سم مسلمانان باغ ته ورننوتل. مرتدانو چې دا حال ولیدی چې یو نفر څنګه وکولای سوای چې دروازه خلاصه کړي او دلته نور مسلمانان هم ورننوتل، نو ټول مرتدان په بیره کې سوه او معنویات یې ضعیفه سوه. نو یې دننه په باغ کې په چیښته شروع وکړه، دې خوا ها خوا ته ځغلي. مسلمانان نور هم باغ ته ورننوځي. په اولو کسانو کې چې باغ ته ننوتل یو هم سماک ابن خرشه ابو دجانه الانصاري رضی الله تعالی عنه او یو هم وحشي هغه مروي دی چې سیدنا حمزه رضی الله تعالی عنه په شهادت ورساوه او بیا په وروسته کې مسلمان شو. ابو دجانه رضی الله تعالی عنه او وحشي چې باغ ته ورننوتل دواړه په مسیلمه پسې ګرځي. اول هغه څوک چې مسیلمه یې ولیدي هغه ابو دجانه رضی الله تعالی عنه. پر مسیلمه یې توره پورته کړه، غواړي چې ووهي. په دغه وخت کې وحشي چې د ابو دجانه رضی الله تعالی عنه تر شا په پسې و، د هغه ځای څخه نیزه ورته برابره کړه. دا خو تاسو ته معلومه ده چې وحشي د نیزې په ویشتلو کې ډېر مهارت درلودی. د هغه ځای څخه پر مسیلمه واري وکړي. د وحشي نیزه د مسیلمه په نس ننوته او تر شا یې ووتل. فورا دوهم واري د ابو دجانه رضی الله تعالی عنه د تورې و چې مسیلمه یې په وواهه او ویې وژي. دلته دننه په باغ کې یو قصر و چې د دغه قصر څخه یوې ښځې دغه حالات لیدل او نار یې کړه. وامیر الوضاعه قتله العبد الاسود، یعنی د شایست امیر تور مریی ووژي. د دغه نارې په سبب ډېر مورخین وایي چې د مسیلمة الکذاب وژونکی وحشي دی، نه ابو دجانه، مګر په حقیقت کې دوی دواړه د مسیلمه په وژلو کې شریکان او ملګري دي. کم وخت چې مرتدانو دغه ناره واورېده چې مسیلمه ووژل سو، نور هم ورخطا سوه او هر طرف ته ځغلي. خالد رضی الله تعالی عنه امر وکړي، هیڅوک مه پرېږدئ، هغه چې نه تسلیمیږي وژنئ یې. مرتدانو په تسلیمېدلو شروع وکړه او هغه چې جنګ کوي وژل کېږي، او کم څوک چې تښتي په هغو پسې خالد رضی الله تعالی عنه نفر ولېږل، ځکه دا امکان لري چې هغه دې بیا د جنګ تیاری ونیسي. دغه د یمامې په جنګ کې د یمامې د خلکو څخه 21,000 نفره ووژل سوه، او بالمقابل د مسلمانانو څخه د دې دپاره چې د دغه جنګ په شدت پوه سو، د مسلمانانو د لښکر 3 حصه شهیدان سوه، یعنی 4,000 نفره ووژل سوه، چې د هغې جملې څخه 500 نفره د قرآن کریم حافظان وه.
ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې د حافظانو دغه یوځایي شهادت ولیدي، زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه یې امر کوي چې د ورقو، پوستو او د خلقو د سینو څخه قرآن مجید سره راټول او یوځای کړي. نو د قرآن مجید جمع کېدل او یوځای کېدل هم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې سوي دي، چې دا هم پر امت مسلمه د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه احسان دی. خالد رضی الله تعالی عنه هغه باغ تر خپل تسلط لاندې راوستی او شاوخوا منطقې تسخیر کړې، مګر هو دغه منطقې ټوله د یمامې تر قلاو د باندې وې. دلته نو مجاعه ابن مراره د خالد رضی الله تعالی عنه سره د ملاقات غوښتنه وکړه. خالد رضی الله تعالی عنه هم اجازه ورکړه. مجاعه وویل: یا خالد، والله دغه ستاسې و جنگ ته نه وراوتلي مګر هغه تلواریان، یعنی هغه کسان چې و جنگ ته ډېر تلوار وو، هغه د قلاو څخه راوتلي وه، مګر هلته قلاوې په خلقو ډکې دي. نو که ستا خوښه وي او اجازه راکوې، ستا او د دوی په منځ کې به صلح وکم. هغه هم داسې چې د یمامې نیمې میوې به تاسې مسلمانانو ته درکوي. خالد رضی الله تعالی عنه وویل: ښه دی، صلح ورسره وکړه. اوس نو خالد رضی الله تعالی عنه ولې صلح قبوله کړه؟ ځکه ده په جنگ کې د یمامې د خلقو قوت ولیدی. 3 واره د مسلمانانو لشکر شکست وخوړی او بل د مسلمانانو لشکر ستړی وو. حتی د لشکر 3 حصه شهیدان سوي دي. په زیاته بیا د مسلمانانو هغه جنگي پهلوانان په دې جنگ کې شهیدان شو. د ولیده چې دغه اوسنی جنگ ډیر شدید جنگ وو او دا د هغو کسانو جنگ وو چې پر میدان او تر قلاو د باندې وو. نو هغه کسان چې د ننه په قلاو کې دي، د هغو جنگ خو به تر دغه ډیر شدید وي، ځکه هغه خلک په قلاو کې محفوظ او ساتل سوي دي. نو خالد رضی الله تعالی عنه په دې راضي سو چې د یمامې نیمې میوې واخلي او د پاته خلقو سره صلح وکړي. نو مجاعه ابن مراره د یمامې قلاو ته د خبرو د پاره د ننه ورغلی. اصلا هلته په قلاو کې نارینه څوک نو موجود، هلته فقط ښځې، کوچنیان او سپینږیري وه چې دغه ټول بندیان نیول کېده. مجاعه و ښځو ته وویل: تاسې ټوله د جنگ لباس واغوندئ. ښځو هم ټولو زغرې واغوستې او خولونه یې پر سر کړه. ویل: اوس نو لوړ د قلا بام ته وخیږي. په لسهاو او سلهاو نفر د قلا پر بام معلومیږي. خالد رضی الله تعالی عنه ورته ګوري چې رښتیا هم قلاوې په خلقو ډکې دي، ځکه په زغرو کې نه معلومیږي چې دا نارینه دي که ښځې، خو قلاوې په نفرو ډکې دي. خیر، مجاعه د قلاو څخه راووتی او د خالد رضی الله تعالی عنه سره کښېنستی. ویل: یا خالد، قوم د یمامې په نیمه میوه نه راضي کېږي، خو ما کوشش وکړي چې د میوو په 3 حصه یې راضي کړم. نو د میوو 3 حصه قبلوي که جنګ کوي؟ خالد رضی الله تعالی عنه چې خپل لشکر ته وکتل، ستړي او ستومانه دي، 1 نفر یې شهیدان سوي دي، هلته قلاوې په خلقو ډکې دي او ټول هم په اوسپنه پټ دي. نو خالد رضی الله تعالی عنه د یمامې د میوو پر 4 حصه موافقه وکړه او صلح نوشته شوه. خو وروسته چې قلاوې خلاصې سوې، دا معلومه سوه چې هلته نارینه هیڅوک نسته، فقط سپینږیري، ښځې او کوچنیان دي. خالد رضی الله تعالی عنه و مجاعت وویل: خطا دې ایستم. مجاعه وویل: اوس صلح وسوه او کار تر کار تیر سو. کم وخت چې خالد رضی الله تعالی عنه د مسیلمه او یمامې څخه فارغ سو، نو تقریبا ټوله جزیره العرب د کفر او ردت څخه خلاص سو. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لشکري په جزیره العرب کې د اهل ردت یا مرتدانو د جنگ د پاره شاوخوا ګرځېدل، ترڅو چې هغه د دین اوښتي خلک بیرته و دین ته راوګرځېدل او بیا پر جزیره العرب حق دین حاکم او غالب سو. د فارس او عراق د فتح کولو شروع.
کوم وخت چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ردت د مسئلې څخه فارغ سو، نو اوس د اسلام د توسعې او نشرولو لپاره فکر کوي. ډېر ژر یې د فارس او روم د جنگ لپاره د لشکرو په جوړولو شروع وکړه. تر هر څه د مخه یې 2 لشکره جوړ کړه او د عراق پر طرف یې ولېږل. دغه لشکرې یې د عراق و هغو منطقو ته ولېږلې چې د فرات د ولې په غرب کې واقع دي. غواړي چې د فرات غربي طرف فتح او تسخیر کړي، چې دغه منطقې ټوله د فارسیانو تر حکم لاندې وي. مګر په خپل د فارسیانو پایتخت په بین النهرین کې وو چې مداین یې ورته ویل، یعنی د فرات او دجله د لوی ولو په منځ کې د نهر دجله په شرقي طرف کې واقع وو. مګر د فرات د غربي طرف اوسیدونکي ټول عرب وو چې ځینې نصارا او ځینې بت پرستان وو او د فارسیانو د حکم تابع وو. څرنګه چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه غوښته چې اول د عربو په منطقه شروع وکړي، نو ځکه یې اولنی 2 لشکره د عراق جنوبي طرف ته ولېږل. د اول لشکر قومندان خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه او دوهم لشکر یې د قعقاع ابن عمر رضی الله تعالی عنه په مشرۍ پسې ولېږي. او دریم لشکر یې د عیاض ابن غنم په مشرۍ د عراق د شمال پر طرف ولېږي. او تر هغه وروسته یو بل لشکر هم پسې ولېږي چې دغه ټوله لشکرې به د عراق په فتح کولو کې یو د بل سره کومک کوي. عیاض ابن غنم رضی الله تعالی عنه د عراق په شمالي طرف شروع وکړ، مګر څرنګه چې هلته مقاومت شدید او زیات وو، نو مخته نه سوای تلای او کم ځای فتح نه کوي. نو د عراق ټول فتوحات د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه له طرفه شروع شو. کله چې خالد رضی الله تعالی عنه د خپل لشکره سره د عراق پر طرف حرکت وکړي، د خپل فتوحات شروع د عراق د جنوبي طرف د اخره څخه وکړه، چې اوله شروع په کویت و. نو د شط العرب و طرف ته رهیسو. د شط العرب په اخر کې په هغه ځای کې چې شط العرب د خلیج عرب یا خلیج فارس سره یو ځای کېږي، دلته خپل لشکر و 2 حصو ته وویشي. د یوې حصې مشر مثنى ابن الحارث الشیبانی رضی الله تعالی عنه وټاکي. د بلې حصې مشر عدي ابن حاتم الطائي رضی الله تعالی عنه وټاکي. او د درېیمې حصې مشر په خپل خالد رضی الله تعالی عنه. او دغه 3 لشکرو دا وعده سره وکړه چې د حفیر سره به یو ځای کېږي. حفیر د یوې منطقې نوم دی چې د بصرې څخه 4 میله لرې ده. دغه لشکرې پر مختلفو لارو د حفیر پر طرف رهیس وي. هلته فارسیانو هم د مسلمانانو د دغه حملې په مقابل کې ځانونه آماده کول. د فارسیانو د دغه منطقې امیر او قائد چې هرمز نومېدی تلوار وکړي. ډېر ژر یې لشکر جوړ کړي او د حفیر و طرف ته رهیس. د هرمز لشکر د مخه تر مسلمانانو په حفیر کې واړول او هغه اشغال کړی. خالد رضی الله تعالی عنه ته دا خبر ورسېدی چې هرمز تر د مخه و حفیر ته راغلی دی او هغه اشغال کړی دی. نو خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه غوښته چې د خپل لشکر د اړولو لپاره یو بل داسې منطقه انتخاب کړي چې هلته اوبه وي. نو هلته نږدې یو بل منطقه چې کاظمه نومیږي هغه تر نظر وایسته. هرمز چې د دوی په نیت او اراده خبر سو، تر مسلمانانو د مخه و هغې منطقې ته ورغلی او د کاظمه اوبه ټوله په خپل تصرف کې راوسته. خالد رضی الله تعالی عنه چې د لشکره سره د کاظمه و منطقې ته ورسېدی، ویلې د چې ټوله اوبه هرمز تر خپل تصرف لاندې راوستلې دي. دلته نو په کاظمه کې د مسلمانانو او فارسیانو په منځ کې جنگ شروع شو، چې دا هغه اول جنگ او معرکه ده چې د مسلمانانو او فارسیانو په منځ کې کیږي. کوم وخت چې 2 لشکره مخ په مخ سره ودرېده،
خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه د جنگ و میدان ته وروتی او د هرمز څخه د مبارزه یا پهلواني غوښتنه وکړه. هرمز هم قبول کړه او میدان ته وروتی. کوم وخت چې دوی دوه سره نږدې سوه، دواړه د اسانو څخه کښته سوه او په جنگ یې شروع وکړه. هر یو غواړي چې هغه بل ووژني، خو په وهلو او ضربو کې خالد رضی الله تعالی عنه پر قوي او غالب و. د هرمز لشکر پر هرمز وبېرېدی. پوه سوه چې هرمز مغلوبه کیږي او وژل کیږي. د فارسیانو لشکر د جنگ و میدان ته ورداخل سو، غواړي چې هرمز خلاص کړي او خالد رضی الله تعالی عنه ووژني. په دغه وخت کې قعقاع رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو پر لشکر د هجوم امر وکړي او په خپل قعقاع رضی الله تعالی عنه د فارس پر لشکر حمله وکړه. دلته دوه لشکره په جنگ مشغوله سوه او هلته خالد رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې هرمز ووژني. په لږ وخت کې د فارسیانو لشکر ماته وخوړه او په تیښته سوه. بالمقابل د مسلمانانو لشکر کامیابه او فاتح سو، چې دغه د کاظمه فتحه د فارس د فتوحاتو شروع بلل کیږي. خالد رضی الله تعالی عنه په دغه منطقه کې د فارسیانو د تأسیساتو په اشغالولو او د غنیمتو په ویشلو مشغوله دی او هلته د فارس مات شوی لشکر په تیښته رهیدي، څو د تن یا مزار و منطقې ته ورسېدي. دغه دواړه د یوې منطقې نوم دی. هلته بیا د فارسیانو لشکر د قارن ابن قریانس په مشرۍ وکولای سوای چې سره یو ځای او منظم سي. خو خالد رضی الله تعالی عنه د هغو په تعقیبولو پسې هلته ورورسېدی. کوم وخت چې بیا دوه لشکره سره مخامخ سوه، د فارسیانو د لشکر قومندان قارن د مبارزې لپاره میدان ته راووتی. خالد رضی الله تعالی عنه غوښته چې د مقابلې لپاره ورووځي، مګر د مسلمانانو څخه یو نفر چې نوم یې معقله ابن الاعشا ابن النباش و، ډېر ژر ورووتی او په لږ وخت کې یې قارن ووژي. سره د دې چې معقله د مسلمانانو د مشهورو پهلوانانو او قومندانانو څخه هم نه و. فارسیان په تعجب کې سوه چې دغه نفر خو د مسلمانانو د لشکر د قومندانانو څخه هم نه دی، بلکې د عسکرو د جملې څخه یو عادي نفر راوځي او زموږ قومندان وژني. دا یو قوي قوم دی چې موږ یې مقابله نسو کولای. فقط د فارسیانو د لشکر د قومندان په وژلو سره هغه نور لشکر په تیښته شروع وکړه او خالد رضی الله تعالی عنه په پسې دی. فارسیان د بیرې په سبب خپل ځانونه و نهر او ولې ته ور اچوي او مسلمانان یې وژني. په دغه ورځ د کفارو څخه په زرهاو نفر ووژل سوه، چې څوک یې په اوبو کې غرق سوه او څوک یې د مسلمانانو په توره ووژل سوه. پس له دغه شکسته د دغې منطقې اوسېدونکي چې بزګران او باغوانان و خالد رضی الله تعالی عنه ته راغله او پر جزیه یې صلح ورسره وکړه. دغه منطقه چې د تن یا مزار په نامه سره یادېدل مسلمانانو ته تسلیم سوه. خالد رضی الله تعالی عنه دغه اخبار او زیری د غنیمتو د خمسه سره و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ورولېږل او خالد رضی الله تعالی عنه په دغه فتح سوي ځایو کې آمران وټاکل. دی رضی الله تعالی عنه په خپله د لشکره سره د منطقې پر شاوخوا ګرځېدی. دغه شکست خبر د فارس و پاچا اردوشیر ته ورسېدی. هغه په تعجب کې سو چې څنګه دوی منطقې پرله پسې ځینې نیول کیږي، حال دا چې د فارسیانو د لشکرو شمیر د مسلمانانو تر لشکر څو چنده زیات دی. نو یې د خپلو قومندانانو څخه یو قوي او دلاوره قومندان چې نوم یې اندرزعر و، د یوه لوی لشکره سره و دغې منطقې ته ورولېږئ. تر اندرزعر وروسته یې یو بل لشکر د بهمن جاذویه په مشرۍ پسې ورولېږئ. دغه دوه لشکره رهي سوه او د ولجه په منطقه کې یې واړول. د ولجه د منطقې خلق
عرب او نصارا وه چې د فارسیانو د حکم تابع وه. دغو خلقو د فارس ولشکرو ته حال ولېږي چې موږ هم غواړو چې ستاسې په ملګرتیا په دغه جنګ کې ګډون وکړو. فارسیانو هم دغه د دوی غوښتنه قبوله کړه. نو په دغه منطقه کې چې ولجه نومېده، نصارا عرب او مجوس فارسیان د مسلمانانو د جنگ دپاره سره یو ځای او ملګري سوه. خالد رضی الله تعالی عنه د خپل لښکر سره و دغه منطقې ته راورسېدی او ډېر ژر یې پر کفارو حمله وکړه. د دوو لښکرو په منځ کې جنگ شروع سو. په دغه جنگ کې هم د فارسیانو ډېر نفر ووژل سوه. حتی په دغه جنگ کې د فارسیانو هغه قوي او دلاوره قومندان اندرزعر هم ووژل سو. فارسیانو شکست وخوړی او د فارس لښکر وتښتېدی. مګر د دغه ځای عربو نور هم جنگ کاوه، نه تسلیمېدل. خالد رضی الله تعالی عنه د عربو سره په جنگ کې د هغو ډېر نفر ووژل او ډېر یې بندیان ونیول. پس له جنګه یې د عربو څخه نیول شوي بندیان هم ووژل. خالد رضی الله تعالی عنه دغه کار په دې سبب وکړي چې د منطقې ټول خلق وبېرېږي. مګر د بندیانو وژل و نصارا عربو ته چې د بنو بکر قبیله وه سخت تمام سوه. نو بنو بکر د فارس و پاچا ته حال ولېږي چې خالد هغه زموږ بندیان ټول ووژل. نو د خالد د جنگ دپاره لښکر راولېږه چې زموږ کومک وکړي. د فارس پاچا و جاذویه ته حال ولېږي چې ته د لښکر سره ولاړ سه، د بنو بکر ملګرتیا وکړه. جاذویه تر دې ځان لوړ وبلی چې دی دې په خپله د عربو کومک ته ورسي. نو یې د خپل لښکر څخه یو بل قومندان د بنو بکر د کومک دپاره ولېږي او ویل زه به د مشورې دپاره پاچا ته ورسم. نو جاذویه د فارس د پاچا پر طرف رهي سو او لښکر یې د بنو بکر د کومک دپاره رهي سو. خو جاذویه چې هلته پاچا ته ور ورسېدی، پاچا مریض و او د مرګ پر بستر پروت و. او هلته د جاذویه لښکر د بنو بکر د عربو سره په اولیس کې یو ځای سو. د بله طرفه د مسلمانانو لښکر د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه په مشرۍ و اولیس ته راورسېدی. دوه لښکره د جنگ دپاره مخ په مخ سره ودرېدل. په دغه وخت کې د بنو بکر د عربو مشر میدان ته راووتی او د خالد رضی الله تعالی عنه څخه د مبارزې او پهلوانۍ غوښتنه وکړه. دی غواړي چې د خالد رضی الله تعالی عنه په وژلو سره د خپل قوم انتقام او بدله واخلي. خالد رضی الله تعالی عنه هم میدان ته وروتی او د بنو بکر مشر یې چې مالک ابن قیس نومېدی ډېر ژر ووژي. دلته بیا کفارو شکست وخوړی. سبحان الله، کفارو ته شکست پس له شکسته او مسلمانانو ته پرله پسې فتوحات او کامیابی. دا بې له خالد رضی الله تعالی عنه څخه د بل چا نه دي په نصیب سوي. نو کفارو ماته وخوړه او د کفارو دغه ماته د هجرت په 12 کال د صفر په میاشت کې وه. تاسو ته معلومه ده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رحلت د هجرت د 11 کال د ربیع الاول په میاشت کې وو او دغه د عراق جنگونه او فتوحات د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې د هجرت د 12 کال د محرم په میاشت کې شروع شوی دي او د اولیس جنگ د دغه کال په صفر کې وو. نو دغه ټول ذکر شوی فتوحات په یو میاشت کې د مسلمانانو په برخه او نصیب شو. ورونو، دغه هر جنگ ډېر تفاصیل او واقعات لري، خو زه تر هغه تفصیل په دې سبب سره تیریږم چې زموږ مقصد په اختصار سره د هغو فتوحاتو بیانول دي چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت په وخت کې پیښ شوي دي. اوس نو د دغو منطقو په فتح کولو سره د نصراني او عراقي عربو و پایتخت چې حیره ورته ویل کېده د مسلمانانو دپاره لار خلاصه سوه. حیره د عراقي عربو پایتخت وو او د فارس د حکومت تابع وه.
د حیره فتح کېدل. حیره چې د ډیرو پخوانیو وختو څخه د عراقي عربو پایتخت وو، د کوفې څخه 3 میله لرې ده او نجف ته نږدې واقع ده. اوس خالد رضی الله تعالی عنہ غواړي چې حیره ته ولاړ شي، او که حیره ته پر وچه لار او پر پښو ځي، لار یې ډېره لرې ده او هغه نږدې لار دا ده چې تر نهر فرات ورواوړي. نو د نهر فرات د پورې وتلو دپاره یا اوښتلو دپاره مسلمانان په هغو کښتیو کې سپاره سوه چې د دغې منطقې د خلقو څخه یې په غنیمت کې اخیستې وې او د حیره و طرف ته یې حرکت وکړي. هلته د حیره عرب د خالد رضی الله تعالی عنه په دغه نیت او حرکت خبر سوه. د حیره د عربو سره یوه طریقه موجوده وه چې د فرات اوبه به یې په نورو ولو کې څو ځایه وویشلې یا ایله کړې، او دلته به د فرات اوبه دونه لږ سوې چې کښتۍ به نه سوی پکښې تلای. نو د حیره عربو د فرات اوبه په نورو ولو کې ایله کړې، او دلته د مسلمانانو کښتۍ د مځکې او دلته د مسلمانانو کښتۍ د مځکې و طرف ته کښته کېدې او په اوبو کې نه سوی تلای. نو مسلمانان مجبوره سوه د کښتۍ څخه کښته سوه او دغه بحري سفر یې نه کوي پوره، چې په دې طریقه سره وحیره ته د مسلمانانو رسېدل وځنډېده او پر وچه لار پر پښو یا پیاده ورهي سوه. په دغه موده کې هلته په حیره کې د فارسیانو له طرفه د حیره حاکم او قائد چې مرزبان نومېدی. مرزبان په خپله د فارس او فارسي وو او د عربو د منطقې والي وو. دغه مرزبان هلته په حیره کې عرب او فارسیان سره راټول کړه، یو لوی لښکر یې جوړ کړي، غواړي چې د حیره څخه په جنگ او لښکر دفاع وکړي. دلته بیا خالد رضی الله تعالی عنه د اسلامي لښکر سره پیاده ورهیدي. اوس نو حیره په جغرافیایي لحاظ یو ښار یا یو منطقه او قلاوي نه وه، بلکې حیره قصرونه وه. یو لوی قصر دلته، بل قصر هلته او بل هوري، یو د بل څخه لري او پاشلي قصرونه وه، او د هر قصر دفاع او ساتنه لښکر کوي. خالد رضی الله تعالی عنه چې راورسېدی، اول یې په هغه قصر شروع وکړه چې هلته په خپله مرزبان اوسېدی، خو تر جنگ د مخه اول مرزبان و اسلام ته راوبلي، هغه انکار وکړي، اسلام یې نه قبلاوه. نو خالد رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې اول دغه د مرزبان پر قصر حمله وکړي. حمله شروع شوه. مرزبان چې د مسلمانانو جنگ او شجاعت ولیدي، داسې جنگ تر اوسه نه ولیدلی. هر مسلمان غواړي چې تر هغه بل د مخه د مرګ وځای ته ځان ورسوي. مرزبان مجبوره سو خالد رضی الله تعالی عنه ته د صلح دپاره نفر ورولېږي، صلح غواړي. خالد رضی الله تعالی عنه هم پر صلح موافقه ورسره وکړه او صلح پر جزیه وسوه. نو هغه عرب او فارسیان چې په دغه منطقه کې اوسېده، هغه به مسلمانانو ته جزیه ورکوي او د اسلام د حکم تابع به وي، او جزیه هم ډېره زیاته جزیه وه چې تر 1 میلیون درهمه زیاتېده، چې دغه جزیه د مسلمانانو د اقتصاد لپاره لوی قوت او طاقت جوړ شو. د دغه منطقې خلق چې شاوخوا اوسېده، که فارسیان و که عرب، د دغه خبر په اورېدلو سره ډېر وبېرېدل. نو خالد رضی الله تعالی عنه ته ډېرې لوی هدیې رالېږلې. خالد رضی الله تعالی عنه چې د اول وار دپاره دغه لوی هدیې ولیدې، نو یې هدیې د جزیې سره یو ځای کړې او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ورولېږلې. اوس چې ټوله حیره پوره تسلیم سوه او د شاوخوا پاته خلقو چې د حیره د تسلیمېدلو خبر واورېدی، نو هغه نورې پاته منطقې چې تر حیره وروسته وې، ټولې یوه په بله پسې و مسلمانانو ته تسلیمیږي او جزیه ورکوي. د حیره تر تسلیمېدلو وروسته
مسلمانانو ته خبر را ورسېدی چې د فارس پاچا اردوشیر کسرا مړ شو او د هغه د مرګ په سبب په فارسیانو کې ډېر لوی اختلاف پیدا شو. پر هغه چا یې اتفاق نه کېدی چې د کسرا پر ځای کښېنوي. فارسیان ډلې سوه او سره وپاشل سوه. په دغه وخت کې خالد رضی الله تعالی عنه موقع مناسبه ولیده او د انبار و طرف ته یې حرکت وکړي. انبار یو ښار او منطقه ده چې د عراق په شمال کې واقع ده. خالد رضی الله تعالی عنه اوس د عراق ډېر منطقې فتح کړي دي او د عراق نیمایي ته رسېدلی دي. فارسیانو ته چې دغه خبر ورسېدی چې خالد د انبار پر طرف را رهیدي، ویل موږ باید خامخا اتفاق ته ورسېږو. یو مشر او امیر که څه هم موقتي یا د څه مودې لپاره وي باید وټاکو چې د مسلمانانو د حملې دفاع وکړي. نو د کسرا د کورنۍ ښځې سره کښېنسته او دا فیصله یې وکړه چې د فعلا یا د اوس دپاره دي هغه د کسرا قومندانان د ملک اداره په لاس کې واخلي. که څه هم دغه خلق د کسرا د زامنو او اولادې څخه نه دي، خو د فارس موقتي حاکمان به دوی وي. هو پاچا او کسرا نسته، خو دغه قومندانان دي تر هغو ملک اداره کوي څو د کسرا کورنۍ د کسرا د اولادې څخه پر یو نفر اتفاق کوي چې دی دې د کسرا پر ځای کښېږي. خو اوس باید اول د مسلمانانو د جنگ دپاره تیاری ونیسو. د کسرا کورنۍ پر دې اتفاق وکړي چې اوس دې فرزوجان د ملک عسکري چارې اداره کړي، فقط د وزیر دفاع په شکل، نه د فارس پاچا، او موږ به و سیاسي چارو ته فارغ شو. په دغه وخت کې خالد رضی الله تعالی عنه د انبار چې د یو ښار او منطقې نوم دی و طرف ته ورهیدي. شیرزاد چې د انبار د منطقې امیر او قومندان و، یو لشکر یې جوړ کړي چې قومندان یې په خپله شیرزاد و او د منطقې پر شاوخوا یې د خندق په کیندلو شروع وکړ چې دغه خندق په واسطه د خالد رضی الله تعالی عنه د لشکر مخه ونیسي. هلته خالد رضی الله تعالی عنه کرار و منطقې ته ورنږدې کېږي. شیرزاد څو نفره د خالد رضی الله تعالی عنه مخ ته ورولېږل چې په ښکاره د صلح په باره کې خبرې ورسره وکړي، او په حقیقت کې مقصد دا و چې د خالد رضی الله تعالی عنه د لشکر خبر او حال ورته راوړي. نو په صلح کې پر مسلمانانو داسې درانه شرطونه ایښي وه چې خالد رضی الله تعالی عنه په هغو شرطو صلح نه قبلولی سوای او نه یې قبوله کړه. بیا هم د لشکره سره د انبار پر طرف مخ ته ولاړی. خو هلته یې ولیده چې د مسلمانانو او فارسیانو په منځ کې لوی خندق کیندل سوی دی او شیرزاد هلته بېغمه ناست دی، ځکه مسلمانان نشي کولی چې تر خندق ور واوړي او په خپله شیرزاد هم تر خندق نه را اوړي. که مسلمانان د اوښتلو اراده وکړي کفار یې په خندق کې وژني، نو نه کفار د جنگ دپاره را اوړي او نه مسلمانان پرېږدي چې ور واوړي. دوه لښکره مخ په مخ سره ولاړ دي او په منځ کې خندق دی. خالد رضی الله تعالی عنه چې دغه حال ولیدی پوه شو چې موضوع اوږدیږي او ډېر وخت په بر کې نیسي، چې په نتیجه کې هلته فارسیان وخت پیدا کوي چې خپل کارونه منظم او جوړ کړي. حال دا چې خالد رضی الله تعالی عنه نه غواړي چې داسې وشي، بلکې باید د فارسیانو د دغه بحراني حالت څخه مسلمانان ګټه واخلي. نو خالد رضی الله تعالی عنه د حل او حیلې په باره کې فکر وکړي. بیا یې امر وکړي چې په منطقه کې ټول زاړه، ضعیفه او داسې ډنګر اوښان راټول کړي چې د بار وړلو لایق نه وي او کار نه ځینې اخیستل کېږي. اوښان راټول شوه. خالد رضی الله تعالی عنه دغه اوښان حلالوي او خندق ته یې ور اچوي. دونه اوښان یې حلال کړه چې د خندق یوه حصه په ډکه شوه. شیرزاد چې دغه حال ولیدی چې خندق ډکېږي او د مسلمانانو لشکر د اوښتلو دپاره تیاری نیسي، نو یا هغه د خالد رضی الله تعالی عنه په شرطو صلح ورسره قبوله کړه
چې په نتیجه کې د انبار منطقه هم بې له جنګه فتح شوه. دا هغه بیره وه چې د الله جل جلاله له طرفه د کفارو په زړو ننوتلې وه او د بله طرفه د مسلمانانو همت او تدبیر وو چې کفار یې وتسلیمېدلو ته مجبور کړ. خالد رضی الله تعالی عنہ چې تر اوسه د عراق د جنوبي حصو په فتح کولو مشغول وو، خو اوس غواړي چې د عراق په غربي حصه شروع وکړي، هغه هم په هغه وچه حصه چې د نهر فرات څخه لري واقع ده چې هغه منطقه ته عین التمر ویل کېده. او د هغه سبب دا و چې د هغه فتح شوو منطقو تښتېدلي خلق ټول په عین التمر کې سره یو ځای شوي وو. د دغه عین التمر د منطقې امیر او قومندان چې مهران ابن بهرام نومېدی او د فارسیانو د ډیرو لویو قومندانانو څخه وو، ده هم د خالد رضی الله تعالی عنہ د جنگ لپاره لوی لشکر جوړ کړی. د دغه عین التمر د منطقې هغه عربي قبیلې چې د تغلب، نمر او ایات قبیلې وي او مشر عقه ابن ابي عقه نومېدی، دا هم د فارسیانو سره یو ځای شوی. کوم وخت چې د خالد رضی الله تعالی عنہ لشکر رانږدې شو، نو عقه چې تر اوسه یې د خالد او مسلمانانو سره جنگ نه وکړي و مهران ته وویل موږ عرب یو او د عربو په جنگ ښه پوهیږو، نو اول موږ او د خالد لشکر سره پرېږده. مهران وویل ډېر ښه، اوس یې تاسو در پاسه که موږ ته ضرورت پیدا سو بیا موږ کومک کوو. نو د فارسیانو تر لشکر د مخه د عربو لشکر ودرېدی او هلته خالد رضی الله تعالی عنہ د لشکر سره راورسېدی. اوس دوه لشکر مخ په مخ سره ودرېدل او هر قومندان د خپل لشکر په ترتیبولو او تنظیمولو مشغول دی. په دغه وخت کې خالد رضی الله تعالی عنہ خپل لشکر ته وویل تاسو تیار او آماده اوسئ، زه حمله کوم. او څو نفرو مسلمانانو ته وویل تاسو زما تر شا اوسئ، زما شا ساتئ چې څوک د شا له طرفه حمله ونه کړي. په دغه وخت کې چې عقاد د خپل لشکر په تنظیمولو مشغول وو، دې خوا ها خوا ته ځي او راځي، په دغه ترتیب او تنظیم کې د خپل لشکر څخه لږ لرې سو. خالد رضی الله تعالی عنہ یو دم او ناڅاپه پر عقه حمله وکړه او هغه ژوندۍ ونیوی، د مسلمانانو لشکر ته بندي راوستی. دا د چا وزره تلویده چې په څو لحظو کې دي د کفارو د لشکر قومندان د مسلمانانو سره بندي وي. جنگ لا چیرې دی چې د عربو د لشکر قومندان ونیول سو. د عربو لشکر په حیرت کې سو چې څنګه زموږ قومندان په داسې آسانی سره بندي ونیول سو. دا څونه جرأت او همت دی. نه زموږ د لشکره وبېرېدل او نه په چا پروا وسوه، بلکې په اوله حمله زموږ قومندان اسیر ونیوی. د کفارو لشکر وبېرېدی او په تېښته یې شروع وکړ. مسلمانان په پسې دي بندیان ځینې نیسي. د فارسیانو قومندان مهران ابن بهرام چې د عربو دغه فوري شکست او تېښته ولیده، دی هم د قلا څخه ووتی او وتښتېدی. عین التمر په دغه آسانه طریقه سره فتح سو او مسلمانان پر دغه منطقه هم مسلط سو. د دومة الجندل فتح کېدل. د حیره د ښار تر فتح کولو وروسته دغه ټول فتوحات د عراق په جنوب کې وسوه. مګر که ستاسې په یاد وي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د عیاض ابن غنم رضی الله تعالی عنہ په مشرۍ یو لشکر د عراق و شمال ته چې د دومة الجندل منطقه وه هم لېږلی و. نو عیاض ابن غنم رضی الله تعالی عنہ و دومة الجندل ته ورغلی، کوشش کوي چې دومة الجندل فتح کړي، مګر هلته مقاومت شدید دی، دومة الجندل نه فتح کېږي. نو عیاض رضی الله تعالی عنہ و خالد رضی الله تعالی عنہ ته حال ولېږي چې کومک مې وکړه، ځکه په دومة الجندل کې د مسلمانانو د جنگ لپاره ډېر نصارا عرب سره یو ځای شوي وه. خالد رضی الله تعالی عنہ د عیاض په جواب کې ورته ولیکل زه درځم، ته هغه د شمال له طرفه حملې شروع کړه
او زه د جنوب له طرفه درهیم. خالد رضی الله تعالی عنه د عین التمر تر فتح کولو وروسته د دومة الجندل پر طرف رهیسو. نصارا عربو ته چې د خالد رضی الله تعالی عنه د راتګ خبر ورسېدی، نو یې خپل لشکر پر دوه حصے تقسیم کړي، چې نیم یې د عیاض و طرف ته پاتې سو او نیم یې د خالد رضی الله تعالی عنه و طرف ته ورغلی. څرنګه چې د دومة الجندل لشکر پر دوه حصو وویشل سو، نو ضعیف سو. فقط د خالد رضی الله تعالی عنه پر رسیدلو سره دومة الجندل هم فتح سو. هلته په عین التمر کې چې کوم نصارا عربو شکست خوړلی وو، نو هغه مات سوي عرب ټول په یوه منطقه کې سره یو ځای سو چې دغه منطقې ته حصید او خنافس ویل کېده، چې دغه منطقه د جزیره العرب د شمال له طرفه د عراق سرحد دی. دغه عربو د فارس د پاچا څخه د خالد رضی الله تعالی عنه سره د جنگ کولو د پاره کومک وغوښتي. د فارس پاچا هم دغه نصارا عربو د کومک د پاره دوه لشکر ورولېږل، چې د یو لشکر قومندان روزبه او د بل لشکر قومندان زرمهر نومېدی. خالد رضی الله تعالی عنه چې دومة الجندل تتلی، هلته په حیره کې چې د عراقي عربو پایتخت وو او اوس مسلمانانو فتح کړی وو، قعقاع رضی الله تعالی عنه خپل نائب پرې ایښی وو، چې پایتخت او د هغه